سلامه وخت په خیر ګران زده کوونکو، هیله منده یم ټول راته روغ او جوړ اوسئ. په تېره جلسه کې موږ د شاتو د مچیو په اړه باندې درس ولوستل او پوه شو چې شات څه ډول لاسته راځي. که چا دغه معلوماتي لوست له لاسه ورکړی، کولی سي چې مخکینی ویډیو وګوري، او که چاته کومه پوښتنه د شاتو د مچیو په اړه پیدا کیږي یا هم د لوست په اړه پیدا کیږي، کولی سي په کمنټ کې همغه پوښتنه مطرح کړي. نن غواړو د ځینو نورو خوړو په اړه خبرې وکړو چې ډېره زیاته ګټه لري. هغه څه شی دي؟ میوې دي. میوې زموږ وجود ته، زموږ بدن ته، زموږ د بدن ودې کې ډېره زیات رول لري او موږ بدن ته ډېره زیاته انرژي راکوي. نو نن غواړو د میوو د ګټو په اړه باندې درس ولولو. څلور دیرشم لوست دی د میوو ګټې. په دې لوست کې موږ څه شی زده کوو یا موخه او هدف مو څه دی؟ د میوو نومونه به زده کړو، بېلابېلې میوې به وپېژنو. ځینې داسې میوې دي چې موږ یې نومونه اورېدلی دي خو خوړلې مو لا هم نه دي، یا هم ځینې داسې میوې دي چې خورو یې خوړلې مو دي خو نومونه مو نه دي زده. نن غواړو د میوو نومونه زده کړو. په دې لوست کې به د نویو کلمو او نویو جملو لیکل او لوستل هم زده کړو، تلفظ به یې زده کړو، او تاسې به یو ځای له ما سره درس ولولئ. لومړی سر کې تاسې دا انځور وګورئ سي. په دې انځور کې دوه پوښتنې لرم. تاسو په پورته انځور کې کومې میوې وینئ؟ تاسې په پورته انځور کې کومې میوې وینئ؟ حتما څه سي دي ما په نظر ته راځي؟ ناک، مڼه، انګور، بل هر څه سي دلته، همغه کیله ده او نور شیان دي. هغه شیان سي یا هغه میوې سي له ما نه پاتې سوې، د هغوی نومونه به تاسې راته واخلئ. تاسې کومې میوې پېژنئ؟ نومونه یې واخلئ. کومې میوې پېژنئ؟ کومې میوې مو خوړلې دي؟ د هغوی نومونه به په کورنۍ دنده کې بیا ولیکئ. درس له ما سره تکرار تمرین کوئ تر څو تلفظ یې ښه زده کړئ. څلور دیرشم لوست د میوو ګټې. زموږ هیواد هر ډول میوې لري. زموږ هیواد هر ډول میوې لري. میوې تر خوړلو مخکې باید پاکې ومینځل شي. میوې تر خوړلو مخکې باید پاکې ومینځل شي. موږ باید خامې او ناپاکې میوې ونه خورو. موږ باید خامې او ناپاکې میوې ونه خورو. د میوو خوړل روغتیا ته ډېره ګټه لري. د میوو خوړل روغتیا ته ډېره ګټه لري. تاسې په دراویایمه صفحه کې وګورئ، د ځینو میوو رسمونه یې راوستي دي. دغه رسمو لاندې یې بیا خط باسلی ده او ویلی دي چې د دې میوې نوم دلته ولیکئ. مثلا هندوانه ده، یا مڼه ده، یا ناک دی. د دې نومونه به تاسې ولیکئ. که املا کې ستونزه لرئ، کولی سئ له کورنۍ څخه مرسته وغواړئ تر څو همغه کلمه یا هم د همدې میوې نوم تاسې سره ولیکئ. او دلته ځینې توري راکړي دي چې له هغه تورو څخه باید کلمې جوړې کړو. نو یوه برخه یې زه کاروم. مثلا چې لیکلي دي الف نون الف ر. له دې نه کومه کلمه جوړیږي؟ انار. څه شی؟ انار. انار ډیره خوږه او مزهداره میوه ده. او دلته دوه دانې لغات دي. مثلا خامی. خامی څه شی ته وایي؟ اومې ته وایي، یعنی سي هغه میوه لا پخه سوې نه وي. هر ډول، هر قسم، بېلابېل، هر رقم میوې. دا زموږ او د تاسې لوست. نن موږ د میوو د ګټو په اړه درس ولوستل. ومو ویل چې زموږ هیواد یعنی افغانستان ډول ډول میوې لري، هر قسم میوې لري. مخکې له دې چې دا میوه وخورو باید پاکه یې ومینځو تر څو موږ ناروغه نه کړي، او خامې او ناپاکې میوې باید ونه خورو. کله چې ښې پخې سوې بیا موږ دا میوې راواخلو او ویې خورو. تاسو کورنۍ دنده دا لوست دوه درې ځلې ښه په دقت سره ولولئ. کله چې مو لوستل زده کړل، یو ځلې په دقت ولیکئ. د لیکلو په برخه کې لوستل هیر نه کوئ، ښه تلفظ کوئ تر څو همغه املا یې زده کړئ. کله چې دا کارونه مو سرته ورسول، په دراویایمه صفحه کې د میوې نومونه به ولیکئ، او همداسې له دوو نورو
تورو سی در کړی دی همغه توري بچی کی کلمې به ورڅخه جوړی کی او هغه میوه سی دی تاسو خوخیږي همغه به خایسته راته رسامی کی بیا به ورسته له هغه همدا خایسته کورنۍ دنده پلاندینی ایمیل آدرس ماته راولېږي ترڅو وګورم د تاسو د خوښې میوه کومه یوه ده او چینل سبسکرایب او لایک کړئ ترڅو نوې ویډیوګانې په اسانۍ ترلاسه کړئ تر بیا ښه وخت او ښې چاري.